السلام علیکم. تقریبا نه بجی دی د پیټ سهټ تروغلو په المنخول روډ باندې ان شاء الله اډر ورکو او دا تکې دی پیټ سره پر مې روغلو دوبره ته زه دعا بل دی بل د زینه وشه ما چې کوم مسله کېدلی دی و بی بی نه دوبه دوبه کې المنخول روډ پیټ سهټ دکان پیټ سهټ. السلام علیکم.